يا خوشي تضخ كله صبر دي ملينا چی په بازارې خرڅولې جړې دی ولینا زړګي یې خوښ شي د یار کوڅه کې بی بکاڼو نه تاسو موندې چې د غزې دی ملامتو ورنتلی ولینا چی پا بازاری خرس ولی جڑی دی ولینا زرگی خواشی دا که زه په مزاح کې ویم نو زه به داسې ویم زلمی خوار شي د واده نه صبرې دی ولی نه چې په پالنګې خېژولې تختې دی ولی نه او چې د پلېډ گزارې تا باندې رسا وکړلو چد پلېړ گزارې تا باندې رسا وکړلو ندی پلېټ نا ته کم بختا ټټې دی ولې چد روب دا سینچری دی لس کالو کې جوړ نکا چدروب دا سینچری دی لس کالو کې جوړن کا افریدی غوندې په صفر آؤٹ کې دی ولینا زه چتلا درنا ورونې راوستل درپسې خزه چتلا درنا ورونې راوستل درپسې د پوسی ورکی ورته برابر سملاستی زفر داسی چې د خزینه وسر ټکوي زفر داسی چې د خزینه وسر ټکوي د عمران خان غوندرې هم نه بلې دی بلې د فردا چې د خزینه پور کې پروتي ز فردا چې د خزینه پور کې پروتي پړم بش پي پمرې غل کې دی ولینا لنګي هي جولې تخت دی ولینا می خوارشي د واده نه صبرې دی ولینا چې په پلنګي خېژولې تخت دی ولینا.